अस्सलाम वालेकुम मरगरू ज़ाइम इब्रार और तासु गोरे टेक्निकल इब्रार खान यूट्यूब चैनल इंशाल्लाह मरगरू पर नई वीडियो को तासु ته دروخما چې تاسو څنګه کولای شئ لکه ډیر عکسونه راواله او دا غینه ویډیو جوړ کړئ نو تاسو د ویډیو درخما چې تاسو څنګه کولای شئ دا سه قسم ویډیو جوړ کړئ نو خبرګورو تاسو دا ویډیو وګورئ تاسو ته پلی کوم السلام علیکم دوستانو زیم ابرار او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل خبر کړو چې چرته تاسو غواړئ چې موږ د قشانتي ویډیوګانې سازي کو نو زه تاسو ته په دې ویډیو کې هم وایم سیدا چې عکسونه راوالو دا غینه ویډیو جوړ کو او دا غینه مخکې چې چرته تاسو تر اوسه پورې زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ نه تاسو زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ غنټي نشان باندې کلیک وکړئ او په آل باندې ورسره لازمي کلیک وکړئ خو دوستانو تاسو خپل موبایل کې کاین ماستر اوپن کړئ سیدا تاسو خپل موبایل کې کاین ماستر اوپن کړئ مرګ تاسو څنګه خپل موبایل کې کاین ماستر اوپن کړئ تاسو راشه ودلته پر پلس پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ څنګه تاسو را پلس په نشان باندې کلیک وکړئ تاسو لیدئ شئ چې دا پرې کې چې دوه کې چې ویډیوګانې سازي را ټیک ټاک د لپاره دي او دا کوم چې دا نو دا یوټیوب د لپاره چې کوم ویډیو سازيږي نو دا د هغې لپاره نو تاسو په 16.9 باندې کلیک وکړئ په 16.9 باندې تاسو کلیک وکړئ او بیا راشي په میډیا باندې تاسو کلیک وکړئ صحیح ده تاسو په میډیا باندې کلیک وکړئ البته که چېرته تاسو خپل تصویران وي یا فردي وي د چا وي په چا باندې تاسو ویډیو سازوئ خپل وایس وسره مرګره کوئ نو تاسو به یو څو تصویران نه ولئ صحیح ده نو زه راځم یو څو تصویران نه لمه صحیح ده مړه یو څو تصویران نه وسو دا بیا تاسو اوکې کوي لاټي به کوي نو اوس په تاسو څه وکړئ دا تصویران داسې لږ برابر کوي صحیح ده دې تصویران په دې ځای باندې کلیک کوئ دا تصویران داسې برابر کوي یعنی ایډیټینګ به وکړئ او دا تصویران ورسره داسې برابر کوي تاسو لیدئ چې تصویران سره ټیک کوي خبر ګورو په دې تصویرانو باندې زوس میوزیک ورولم سیدا د سیزه میوزیک لګوم نو تاسو بریښ چالو کې چې تاسو کم میوزیک نو تاسو پیاغه ولګوي البته که تاسو خبري لګوي نو تاسو برسي اول لکه خپل خبري ریکارډ کوي سیدا خپل خبري ریکارډ کوي نو تاسو دې سي رو کوي سیدا د تاسو څنګه دې سي رو کوي دا میوزیک به داسې برابر کوي سیدا نو بیا لکه تاسو خبري رو بیا اوس میوزیک په سیده سي روستو ولګوي روستو په سیده سي میوزیک سلیکټ کوي سیدا تاسو ویډیو بیا برابر راځي دوستانو زه صرف اوس دا یو میوزیک سلیکټ کوم او صرف پر یو میوزیک باندې تصویران ولرم صرف تاسو د خودو لپاره چې دا څنګه برابر جوړیږي صحیح ده دا تاسو کته شي زه تاسو اوس دا ویډیو پلی کوم دا تاسو وګورئ نو خبر ګورو دا تاسو دا ویډیو ول چې دا شانتي ویډیو بس تاسو سازي کې صحیح ده نو تاسو براشه پر ایرو پر نشان باندې کلیک وکړئ پر دې باندې صحیح ده بیا براشه په ایکسپورټ پر بٹن باندې کلیک وکړئ پر ویډیو باندې ور پاس بیا کلیک وکړئ او پر ویډیو باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ تاسو بدلته کلیک وکړئ تاسو دلته څنګه کلیک وکړئ تاسو براشه بیرته ور ویډیو چې کم دانو دا تاسو ایکسپورټ کړئ ایکسپورټ دا نشان تاسو ښکاری دا ویډیو تاسو ایکسپورټ کړئ صحیح ده ایکسپورټ کیږي دوستانو دا ویډیو چې کم دنو دا ایکسپورټ شو صحیح ده تاسو دا په ګیلری کې درخمه چې دا ویډیو څنګه مزیدار ایکسپورټ شو صحیح ده دې ویډیو تاسو ګورئ چې دا مزیدار ایکسپورټ شو دا تاسو کته شي خبر ګورو دا تاسو لیدئ شئ په هغه طریقه باندې تاسو دا قشانتي ویډیوګانې سازولی شئ صحیح بیا تاسو یوټیوب ته ورکولی شئ تاسو خپل اواز هم لګولی شئ ټول ایډیټینګ پرې تاسو کولی شئ که بیا هم څه مشکلات وي تاسو ته نو تاسو موږ ته ویلی شئ که تر اوسه پورې تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړی نو دا چینل سبسکرایب کړئ انشاءالله بلې ویډیو کې ملاویږو د الله په امان